دا خبره زما خیال دی چې زه وایم چې یاره تر اوسه پورې چې کوم دی نو څومره کامیابي ترلاسه شوې ده، کم کم اچیومنټس دي ستاسو چې هغه تاسو موږ ته ووایئ چې یاره په کم کم ځایونو کې په کم کم شعبو کې هم کار کړی دی او کامیابي هم ترلاسه کړې. یوټیوب چې بین شوی نو یوټیوب ان بین چې کوم یوټیوب واپس پاکستان ته راتلل، ځکه چې موږ وی پی این یوز کول هغه لپاره چې هغه په تھرو راشي. بیا دې سره سره څه خو کیسز ما میل شن هم کړل او صداری چې کله موږ سره کووډ راغی او کرونا کې بیا دا و چې ډېر خلک په کورونو کې ناستل، وکیلانو ته مشکلات وو او چې کوم خلکو کیسونه په کورټونو کې پاتې وو هغه ته مشکلات وو. نو ما یو پرپوزل راوړ چې ای کورټ شروع کړي. هغه ای کورټ چې کوم دی هغه موږ دلته درخواست هغه ټایم چیف جسټس او وقار سیټ صاحب، نو جسټس وقار سیټ ته موږ دا پرپوزل ورکړو چې تاسو ای کورټ شروع کړي، چې کم از کم وکیلان کو کورټ سره راځي. هغه ته هم کرونا کې ګور ډېر وکیلان هم دې کې وفات شو، ډېر زموږ کلاینټس هم وفات شو، چې څوک برادل زموږ ډېر سټاف چې کوم های کورټ سټاف او د لاندې ډیسټرکټ کورټ سټاف وو ته کرونا ډېر زیات ډیتس شو. نو دا ای کورٹس والا چې کوم یو پروپوزل دا چې موږ راوړو هغه ټایم ملک بخاری پارلیمنٹری سیکرٹری وا هغه ما ته کال وکړه، ما ته دا پروپوزل ما ته سینڈ کا، ما هغه ته پروپوزل سینڈ کا. هغه ما نه کار او وفاقی حکومت پہ کار او زمو صوبائی حکومت پہ اس کار نه کا. بیا موږ سره ملتان کې ای کورٹس شروع شو، ای کورٹس شروع پاکستان کې سٹارټ شو. او زمو بیسک مقصد دا چې ویڈیو لنک په تھرو به های کورٹس کې کیسونه کېدل. نو ما وی چې په ویڈیو لنک باندې یو کیس کیږي سسٹم الریډی موجود دی، نو موږ ولې ای کورٹس نه شروع کوو چې وکیلان هم خپل چیمبر نه کور نه آنلاین ججانو ته به هم فائدې هغې به هم په خپل کورٹ کې ناستی، نو نه به آڈینس سی او نه به کورونا پھیلاویږي. هغه ای کورٹس والا چې کوم پرپوزل وو هغه یو کے پی اپیډیمک ایکٹ راغلی دی، د هغې سیکشن 21 هغې کې دا ریفلیکٹ شو. نو سیکشن 21 کې دا وی چې کله موږ داسې اپیډیمک راشي یا پینډیمک راشي نو موږ به ویډیو لنک په تھرو کې سونه اورو. صحیح صحیح. کورٹس ته به راتک ستاسو نه وي تاسو به ویډیو لنک. بیا چې کوم زمونږ پروینشل امبرس پرسن هغه ویڈیو لنک په تھرو کې سونه غشتل شروع کړل چې تاسو راځي ام خو موږ به ویډیو لنک کې سونه اورو. اوس کو تاسو وګورئ نو هغه پروپوزل نه پس زمونږ د کورٹس پورا سیستم بدل شو، هغه څنګه بدل شو. اوس زمونږ قیدیان د جیلونو نه کورٹس ته نه راځي، هغه چې کله بیان اخلي کنه سټیټمنٹ ریکارډ کیږي په عدالت کې، جی جی جی، اگر آن لائن چی وہ جج دل تناستی اگر نا سٹیٹمنٹ والی صحیح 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 مطلب دا ہے چی دا آسانتی آشو کنا دا دیر آسانتی آشو نو دا یو ویو راگے چی اگر سر دیر یو لوی چینج مطلب جوندم سیکیور شو دا قیدی جوندم سیکیور شو بلکل دا قیدی جوندم سیکیور شو زکا کو مونگ اگور انہا اکثر بدا سے وچی مونگا ایویڈنس چی ریکارڈ کو اس کو تاسو کو رندو زمون کی سنو کیو بل یو فلیکسیبیلیٹی دا شوشوا چی ویڈیو لنک پر تھرو یو کس چو سکینڈا کے ناس تو دا آگا کیس دل تا پینڈنگ دے نو مونگ پاکے درخواست ورکو چی دا کس نشی رات لے نو دا کیس تے پا مونگ با ایویڈنس پا ویڈیو لنک کو آگے درخواست پر تھرو دا آگا ایویڈنس پا ویڈیو لنک کو شی آگا آن لائن چونکہ سکرینز خو عدالتونو کی موجود دی آگا دوی انسٹال کردی دی نو آگا آل تا پا ویڈیو لنک آن لائن شی دا جج پا مخاما خیادوانو وکیلانو پا نگرانے کی آگا زما په خیال دا یو ډیر لوی چینج وو، زه به دې ته یو اچیومنټ وایم چې دا چینج رالو. دې سره د کورونا ټیسټونه او د ډینګي ټیسټونه هغه چې کوم دی نو پرایویټ لیبورټری کې به د هغې ریټ ډېر زیات وو، چې کوم ګورنمنټ هاسپیټلزونه کې به ارزانو. بیا موږ نیو ریټ کچ د دې یونیفارم په کار ده چې د ټولو قیمت یو وي، د ټولو لیبورټرانو یو ریټ په کار دی. هغه ریټ موږ کو هغه زموږ په حق کې فیصله شو، د ټولو لیبورټرانو څومره پرایویټ وي کو گورنمنٹ وی دا ہوئی ٹولو سیم ریٹس دا شو فکس شو چھ پدی ریٹ باندھ دی دے سر سر بیا مونگ اس یو ریٹ کڑیو چھ پ پبلک سپیسز کے خود دا پار ٹوائلٹس پکار دی صحیح او پ ہر پلازا کے پارکنگ ایریا پکار دا نو کو تاسو کتلی نو زمون کنٹرولمنٹ پلازا نہ باہر دی پبلک ٹوائلٹس جوڑ کر نو زے پزے اس کم از کم ہر پلازا کی دی پبلک ٹوائلٹس خا مخا جوڑے تو نو مخ کے خود زمون کنٹرولمنٹ پلازا نہ باہر جوڑ شوی دی زما په خیال دامی اورڈر غټ اچیومنٹ بیا مون یو کیس کڑو چې د ماشومان چې کم خیر غواړي صدر کې مونږ اکثر ګورو د یونیورسيټي روډ باندې ګورو ډېر نور علاقې دی ال تم دوی ناس ته خیر غواړي نو مونږ چې د ماشومان د پاره دا چایلډ ایٹ ریسک دی دوی د پاره څه کول غواړي د جسټس قیصر رشید صاحب چیف جسټس واغ ټایم اگر چې کله مونږ جمع کو
اغه سره ډیر چینجز رااله بیا موږ سره زمون کور یو اداره وا اغه کې دوی دو کړل چې په نور خارونو کې زمون کور اداره په کورونو کې جوړ کړه بیا دوی ته بس صرف بیسیک د اغه ماشومان دي چې کوم رسک ماندی دي اغه وی صرف دوی زمون کور کې پری دي دیکې یتیمان نه یتیمانو د پاره یتیمخانه وی دا ماشومان باندې به اوچت کړل زمون کور ته به بوتلو الته به باغی من ایجوکیشن کو خو تاسو به ته ائیډنټیفای کول چې دا ماشومان دلته دلته ناشتي اوچته کې صحیح هغه باندې ریډو هغه به اوچت کړل خیر دا ختمول یو ډیر غټ پروجیکټ ته دا یو مافیا دا او ډیر حد پوری دغل توس ماشومان چکم دی چکم ایٹ رسک دی هغه ته بسکلز خود لګیدل نورمالی کومو ګورونو ماګه زړه قسم سکلز دی اوس هغه کې چینجز دی قیصر رشید چې دا کړل اورډر په کې وکړه چې دوی ته بتاسو موټر سایکل ریپیرینګ موبایل ریپیرینګ کمپیوټر کورسز چې سمره دی ابم ورته خای نو دا ټول ډیر یو های لیول چینجز زګورم چې د کیرالل چې ما شومان او دا چې څنګه اوس مونږو ګور زموږ الکترونیک ډیوایسز دینو دا غیر ریپیرمنټ ورته خای اے سی شو ټی وی شو چې کم از کم دا ما شومان سباله چې د دې ځنه اوزی چې هغه ته جاب زم ملو شو دا نه صرف ایجوکیشن کې سپیسیفای کول دی چې ته ټیکنیکل سکلز وخای نو دا مې وړ داسې مونږ ډیر زیات کیسز کړی دي دا سه مګه راغله بدل ته ډیر زیات مګه و بیا کیسونه راغلیو چې ما شومان یو خوړل بیا مونږ یو کیس کو چې دا مګه دې ختم شي دې ته پر ګورنمنت ته پکار دې سپری وګي اس مې دغه یوز کی نو بیا چونکه په مګو باندې یو ریټ مختص کړو انعام ملاوي دا انعام به ملاوي دا نو بیا ود پنجاب نه مګه راتلو خلکو بروړې چې دا مګه مونږ دې ګمول پیسې راکې نو دا یو ډېر انټرېسټینګ کیس مونږ خو د فائدې ته بار کړو چې ډېر ماشومان په خبرونو کې براتل چې مګو خوړلو مړو شو مګو سبا غا ټایم پیدا شو برت به شو مګا ټایم به مګو سره مړ شو نو دا مونږ کړی دې مونږ ډېر زیات لکه مونږ په پبلک انټرېسټ باندې ډېر زیات کار کړی صحیح صحیح او مخکې به زموږ والد صاحب کو اوس مونږ هغه کنټینیو کړی دې چې کومره مونږ لکه خدمات یو پبلک ایډ لارج تر رسول شو خپل طرف نه زموږ کوشش شي چې مونږ لکه ډېر دې کې خپل خدمات ور صحیح دې جی